د کالیفورنیا په سان فرانسیسکو بی ایریا کې پخوانی میشت افغانانو د کډوالو لپاره مخصوص بنسټونو په مرستې سره د هغه افغان کورنو میلمستیا کړې چې تیر کال د اګست د میاشت راسي متحده ایالتونو ته کډې شوي. په دې لړ کې د ریاست په فریمانټ او سان لیانډرو ښارونو کې میشته افغان فعالانو ځانګړې غونډې جوړې کړې چې نوې راغلي کډوالي کورنۍ د ټولنې د نورو وګړو سره په ګډه یوه ښه ورځ ولري. ماشومان په خپلو کې سره کېني، جنکۍ خپلو کې، ښځې په خپلو کې ناستې دي، سړي په خپلو کې، او د ژوند په مختلفو برخو باندې خبرې کوي، یو بل د حال احوال نه خبرېږي. خلک په دې پوهېږي چې په دغه ملک کې زمونږ خلک شته دی، زمونږ خپل کلتور شته دی، زمونږ د خپلې ژبې خلک شته، زمونږ د خپل مذهب خلک شته، تر څو وکولی شي په دغه ملک کې دغه څه وخت چې تېری په خوشحالۍ او په سکون سره تېر کړي. د برما ریفیوجی فیملی نتورک په نوم د کډوالو لپاره یو تنظیم سره کار کوونکی حسام الدین غبر وای چې د نن ورځ تر شا مقصد د نوی افغانانو په تیزی کې پخوانی افغانانو سره اړیکې مضبوطولو تر څنګه دوی ته د مرستو د سرچینو په اړه معلومات هم ورکول دي. دلته مونږه پروګرامونه نیولې و، هغه لپاره د خوراک پروګرامونه مونږه هغه ته خوراک ورکول، دغه رنګ مونږه دغه ماشومان ته د لوبو سامانونه، کتابچې، قلمونه، دا شیان هم ورکول. دلته نور د رسامه او نور د سې د رنگونو پروګرامونه مو ته جوړ کړیو، نو خلک رااله دی چې څه پښتنې درلودلې دغه جوابونه مونږه ورکړه. نور کم ذرایع سرچینې چې دي هغه مو سره مونږه شریک کړي. د سمندر په غاړه په دی پارک کې یو لخته ماشومان د خپل همزول سره لوبې کوي، نو بل لخته جنکې نکریزي لګوي. خزی د خزو او سړی په خپل منځ کې په خبرو کې بوخت دي. غونډې تراغلي شریفه سادات وای چې د خپل خلکو سره خبرې ورته ذهني سکون ورکوي. زه چې فکر کوم د ټول چې سره یو ځای کښېني، یو د بل سره خبرې وکړي، دا روان انسان ته آرامش ورکوي. دا نوی ځوانانو ته، دا میندې ته، خویندې ته او پلرونو ته، دا ټول ته یو احساس د آرامش ورکوي. د رواني او نفسیاتي ناروغو ماهر ډاکټر خلیل الرحمن رحماني مطابق، د نوی کډوالو کورونو او په خاصه توګه د ماشومانو لپاره دا سیراز غونډې د یو نوی کلتور سره د بلدېدو ښه موقع وي. که چیرته دغه سوشلایزیشن په عادي شکل باندې د ماشومانو په منځ کې شروع شي، زه امید لرم چې دوی ایجسمنت پروسس به سموتی او دا ماشومان کولی شي چې هغه کلچر ترانزیشن کوم چې ضرور دی چې د افغانستان د کلچر نه د مین سټریم کلچر ته، دوی وکولی شي د مین سټریم کلچر سره سازش وکړي. افغان فعاله مرجع چې د کډوالو لپاره د ریفیوجی اینڈ ایمیګرنٹ ترانزیشنز په نوم یوې ادارې سره کار کوي، وایي چې د عمومي نوې کډوالو لپاره دا لومړی ځل دی چې د افغانستان بهر د نوې خلکو، کلتور او بدلې ژبې سره مخامخ دي. پارک کې چې کوشنیانو سره وځي، د نور امریکایي کوشنیانو سره، د خارجي کوشنیانو سره بازی کوي، نه په هغه باندې یو دامن دی د نور امریکایانو شي سره یو سلام دعا کوي. ته ژبه چې نیز د فرق نه کوي، ولې ژبه خو داسې شی دی چې په مرور زمان زده کیږي، او کته د کور راونه وځي په کور کې بند پاتې، نو نه دی ژبه زده کیږي، نه دی هغه د که مملکت دی که د اشار کلتوري هغه دی نه زده کیږي. که څه هم کډوالي کورنۍ د نوي ژوند د پیل کېدو سره د یو شمېر ستونزو سره مخ دي، په کالیفورنیا کې افغان فعالان وایي چې د پخوا په پرتله نوی راغلي کډوالو لپاره ګڼ شمېر دولتي او غیر دولتي مرستې دوام لري. د امریکې د دفاع د وزارت مطابق د فروری د 19 نیټې راسي متحده ایالتونو ته د افغانستان راغلي 15,000 نه زیات کډوال د ارزي کیمپونو څخه مختلفو ریاستونو کې ځای کړی شوي. راشد خټک، وی وی ډیوا، سان فرانسیسکو.